چې ته راځې. واه وم تېروتلی ستا د سترګو په ادا حتمن هېڅ ضمانت نه و چې ته دشې زما حتمن او دا ځل به ته سلام کوې زه به مخ اړومه ژوند دی باور لرم مخ کېږو سره بیا حتمن او یا ډېر اسانه تا په هر څه خاورې واړولې یا خلق ټول داسې دي زه یم اشتباه حتمن. عابد صاحب مهرباني سوګده شپه ده او هجران دی غرق شوم سوګده شپه ده او هجران دی غرق شوم شور دی شور په هوا کې د باران دی غرق شوم سوګده شپه ده او هجران دی غرق شوم شور په هوا کې د باران دی غرق شوم خلک د ترته د ټوله دنیاګۍ پرېږدوي خلک زما د مرګ امکان دی غرق شوم څه زړه چودون دی څه خفګان دی غرق شوم چې رانیولی مې خپل ځان دی غرق شوم یاد په ما باندې بیا خولې لګوي خوب کې لیدلی مې جانان دی غرق شوم ته د ملک لور یې بخښنه غواړمه ته د ملک لور یې بخښنه غواړمه زه مزدورکار یم ارمان دی غرق شوم زه دې ته ځان سره په شر کړم لاړې زما ریښې ریښې ګریوان دی غرق شوم هغې ویل خسرت ژوند به کوې هغې ویل خسرت ژوند به کوې په ما د مینې امتحان دی غرق شوم. ډېر زبردست ډېر زبردست. ستا چې خوشبویانې له اوربله ځي ستا چې خوشبویانې له اوربله ځي خود به زه په یو او زړه په بله ځي او زه لکه د دښتې چینه داسې یم زه لکه د دښتې چینه داسې یم ستا تږي یادونه زما کله ځي او عشق دی کړنګونه به ضرور لري عشق دی کړنګونه به ضرور لري ډېر مزل به کړي چې تر منزله ځي او نه پوهېږم سترګې مې راډکې شي نه پوهېږم سترګې مې راډکې شي خدای د دوه میین چې یو له بله ځي او بیا په پېښور سپرلیه مه راځه بیا په پېښور سپرلیه مه راځه بوی د تورو وینو د کابله ځي او زور یې دی د حسن حقیقت یار دا چې رنګینې مې د غزله ځي. ډېر زبردست ډېر عالي. سوچ د ودان افغانستان کومه ښه کومه سوچ د ودان افغانستان کومه ښه کومه اوس فیصلې په خپل وجدان کومه ښه کومه وخت که نن هر رنګ الزام تړي نو ودې تړي وخت که نن هر رنګ الزام تړي نو ودې تړي زه بیا ظلمونه په خپل ځان کومه ښه کومه خیر که کنځلې کوي ما ته ردې بدې وایي دلته پوښتنه د انسان کومه ښه کومه نن مې بیرغ نه ټیکری جوړ کړ نن خوشحاله یم نن مې بیرغ نه ټیکری جوړ کړ نن خوشحاله یم نن لوپټې باندې احسان کومه ښه کومه چاته مې سر ټیټ نشو چاته مې سر ټیټ نشو هیچاته کم نشو عامل خوی همدا اوس هم لکه خان کومه ښه کومه. ډېر عالي دی ډېر زبردست. نه غږېږې مه غږېږه ظلم دی کوی نه پوهېږې مه پوهېږه ظلم دی کوی نه غواړئ چې زه په جنتي غېږ کې ویده شم نه غوړېږې مه غوړېږه ظلم دی کوی. ډېر عالي
نه مین سمه ده خو تلې ما نه ولې نه هېرېږې مه هېرېږه ظلم دی کوی واو او نه غواړې ما پرېږده وینې هغه دروازه ده بیا نه غواړې ما پرېږده وینې هغه دروازه ده نه اوسېږې مه اوسېږه ظلم دی کوی ډېر عالي نه مرمه بیمار یم خو وم دې ته تا ته یې څه نه مرمه بیمار یم خو وم دې تا ته یې څه نه ډارېږې مه ډارېږه ظلم دی کوی واو او زه په تا زارېږمه خو ته په ارزو څنګه نه زارېږې مه زارېږه ظلم دی کوی ډېر زبردست او نه غواړې چې زه په جنتي غېږ کې ویده شم نه غوړېږې مه غوړېږه ظلم دی کوی واو ډېر بهترین غزل و پاشا صاحب دا چاو دا د سارا ارزو په نوم نجلۍ ډېر بهترین غزل شنې غنې مې له زړه نه راتاویږي او ته ځې شنې غنې مې له زړه نه راتاویږي او ته ځې سپرلي در پسې واړه لمبه کېږي او ته ځې دا څومره سترګې تا باندې بېنا دي چې ته یې دا څومره سترګې تا باندې بېنا دي چې ته یې دا څومره سترګې تا پسې ړندېږي او ته ځې ما ستوري سپګمۍ لمر وننګولې چې ته وې تیارې له هر یو لوري راخورېږي او ته ځې که کڅ دی که جوس که درمندونه ځان بخوري دا کلی به دیوال نړېږي او ته ځې که کڅ دی که جوس دی که کڅ دی که جوس که درمندونه ځان بخوري دا کلی به دیوال نړېږي او ته ځې فدا لیدل تمام ژمی خوبونه د ګل وار ګلونه اوس په څانګو راماتېږي او ته ځې چې ته مې یاد یې زه به بیا چا سره ښه وکړم چې ته مې یاد یې زه به بیا چا سره ښه وکړم والله که دا کار بیا په ټوله ژوندانه وکړم پېغور یا لږ ډېر ځان به کوڼ ونیسم غلی به شم خو دې سینه کې بې غیرته سره څه وکړم لا خو زمونږ د خواهشاتو جذبې نه دي مړې ملا ستا څه خیال دی چې دومره ژر توبه وکړم همدومره وکړه پښتانه همدومره بیتونه هره کیسه له مانه هېره ده خو ته مې په یاد هره کیسه له مانه هېره ده خو ته مې په یاد شیبه شیبه له مانه هېره ده خو ته مې په یاد یو څوک خو چې ته یې ما ته راترغاړې استې درده هغه له مانه هېره ده خو ته مې په یاد او دې زمانې دومره له ډاګې ویشته یم چې زما نامه له مانه هېره ده خو ته مې په یاد ژمی کابل زما غربت او ستا نرۍ لوپټه ژمی کابل زما غربت او ستا نرۍ لوپټه د باران شپه له مانه هېره ده خو ته مې په یاد مورې دنیا را باندې وچورلېده سر مې دروند شو مورې قبله له مانه هېره ده خو ته مې په یاد توپیر هم دا دی چې له تا څخه څادر هېرېږي زه چې په داسې محفل پېښ شم پکې زړه هېر کړم توپیر هم دا دی چې له تا څخه څادر هېرېږي زه چې په داسې محفل پېښ شم پکې زړه هېر کړم او حمیمه ته راته د خپلې تجربې ووایه سترګې یې هېرې کړم اول که یې کاته هېر کړم ډېر زبردست ډېر عالي
ته ساده یې ته ساده یې ته کله پیژنې رنګ ته ساده یې ته کله پیژنې رنګ یو رقم نه وي هر وخت د زمانې رنګ ته ساده یې ته کله پیژنې رنګ یو رقم نه وي هر وخت د زمانې رنګ ته مې خوا کې لالیا بل رقم یم ته مې خوا کې لالیا بل رقم یم راته سپین ښکارې د تکې تورې شپې رنګ دغه خلک په وطن اسلام مین ول دغه خلک په وطن اسلام مین ول تور تور شین شي د دغې هدیرې رنګ چې ښکاره ورته اظهار د مینې وکړم چې ښکاره ورته اظهار د مینې وکړم تغیرېږي به حتمن بیا د هغې رنګ ته خو لاړ شه د رښتین کار ته بیا ګوره ای په وینو به بدل کړم د کوټې رنګ ډېر زبردست ډېر عالي ډېر عالي ښه د تېر دي چې سړی ورته له خولې نه یار دې نه ځي بېنوا له دروازې نه ښه ده ښه د تېر دي چې سړی ورته له خولې نه یار دې نه ځي بېنوا له دروازې نه و دې نه ویل د بیا لیدو په هیله و دې نه ویل د بیا لیدو په هیله زه ښه نه یم پس له هغه مخه خینه په سکروټو کې ژوند نه کېږي لالیه په سکروټو کې ژوند نه کېږي لالیه کور دې نه شي بیابا او بې ادینه خپلو ماتو ارمانونو ته حیران یم ولې مړ نه شوم له دومره اندېښنې نه د پیسو په زور تاویږم را تاویږم تنګ راغلی یم له ټمې زمانې نه د پیسو په زور تاویږم را تاویږم تنګ راغلی یم له ټمې زمانې نه بوارونو سر خوړلی دی صمیمه زړه مې ستړی دی له هرې رابطې نه ډېر عالي و عابد صاحب ډېر عالي ډېر ښه عابد صاحب مدیر صاحب خپرونې شروعات به شروع که نه مهرباني بس شروع ده خپرونه نه هراغلاس نه ورته وایې هراغلاس داسې وښیه چې ویل شوی غوندې دی دوستانو شپه په څپو کې خپرونه روانه ده دا خپرونه درته زه ساجاد شاه عصمت پاچا عابد صاحب سپین زریات صاحب او قدرت الله حقیقت او دغه راز زموږ د تخنیک ملګری نقیب الله ایوبي مخکې وړو او د دې تر څنګ دغه خپرونه به ستاسې لپاره ویډیو هم کړو او بیا به یې په مناسب وخت کې در سره شریکه کړو ټلیفون شمېرې نه ورته یادوې د اړیکو شمېرې دي 0 490 440 لاس 50 0 415 1 شپېته شپږ شپېته اووه شپېته حقیقت صاحب زما خو اوس یم اورېدونکی تاسې راواخلئ چې څوک دی او له کومه ځایه بله بله السلام علیکم وایي چې قرآن به مې کولو که قسم به مې کولو ته نه راتلې که هر څومره متم به مې کولو ښه چیغې به مې کړې وای خو څه معنا وجوده ها چیغې به مې کړې وای خو څه معنا وجوده یو څو مخامه ژوند و منظم به مې کولو چې ته به د تن مې په منځ کې راغلې مې خپل ته په خدای د لیونۍ په رقم به مې کولو ته سخت ګزارونه به حالاتو په سر راکړل د خرې ناروا په وړاندې غم به مې کولو بیخي ویښترې ته تنخواهي به مې په اوښکو غولوله ته تنخواهي به مې په اوښکو غولوله که چا پسې مې ویر کوو کم به مې کولو سلام او مینه تاسو ته څنګه یارانو ته ټولو اورېدونکو ته سلام او مینه شپه په خیر وعلیکم السلام تمام نیکې هیلې او احترامات ومنه په دې هیله چې روغ او جوړ به نوم او له کوم ځایه قربان مو شمه لیکې ته راغلی کمال جان وفا یمه ما دې هیلې کې لیکلي وفا صاحب مننه کورمانان چې راغلی شپه په څپو کې خپرونه کې مو برخه را سره واخیسته څه دې راوړي یو بل غزل هم قربان دې شمه غزل در سره شریکوم ډلۍ به وي رحمان الله ریحان ته محمد نبي تسرل ته چې زړه راته وایي پاڅه غم په نوي غم ووژنه
زړه راته وایي پاته غم په نوی غم ووژنه، خپل ځان مې ووژنه، لالیه خو تا ښه مو وژنه. او زه نه دې نیسم ځواني مه بربادوه راپسې، زه نه دې نیسم ځواني مه بربادوه راپسې، زه نه دې نیسمه سکروټه د چیله مو وژنه. سمه د خدایه زه به تا پسې خپل ځان ووژنم، سمه ده خدایه زه به تا پسې خپل ځان ووژنم، ته دومره وکړه چې په ما پسې صنم ووژنه. ډېر عالي ډېر عالي. ښه یعنې ته ستا ملګري مې نه جرم ګڼي، ښه یعنې ته ستا ملګري مې نه جرم ګڼي، یعنې روا ده بنیادم په بنیادم ووژنه. چا په پښتو منګولو ډکې کړې پیالې درمانه، یو چا په پښتو منګولو ډکې کړې پیالې درمانه، زړه راته وایي توبه ماته کړه قسم ووژنه. ډېر په زړه پورې مننه وفا صاحب. اورېدونکي خدای په امان. کور مو ودان په مخه مو ګلونه. ډېر زبردست. په ثوابونو کې غرق شوي کس ګناه وکړه، ثوابونو کې غرق شوي کس ګناه وکړه، دا د زما د مینې څرنګه معنا وکړه، زما په ژبه د ژوند نغمه خاموشه نه کړه، وخت که هر څومره د خپل جبر انتها وکړه. انسانه ډول ته د هوس په میدان وګډېدې، هغه خطا چې هیچا نه کوله تا وکړه. تپوس ترې وکړئ چې پښمان و که تمثیلې کوه، جانان زما د جنازې په کټ ژړا وکړه. له دغه رازه خبر خپل بېوسۍ، له دغه رازه خبر خپل بېوسۍ کړم چې چا ما ته وخندل، چا ما پورې خندا وکړه. افسوس دی دا چې ارزښت چاته هم نه درلودو، د امن چیغه مې په ټوله پښتونخوا وکړه. عجله خلکو بدرګه کړه چې دا بیا وکړه، یار چې زما د بربادۍ کوم ادا وکړه. ډېر زبردست دی. سهار راشم او بیګا در پسې مړ شم، سهار راشم او بیګا در پسې مړ شم، را ژوندی شم او بیا در پسې مړ شم. سهار راشم او بیګا در پسې مړ شم، را ژوندی شم او بیا در پسې مړ شم، ارمانی در پسې خیمه جانانه، یوه ورځ دی نیمه خوا در پسې مړ شم. شمه اوښکې تویوي په زنکدن کې، مګر زه به په خندا در پسې مړ شم. شمه اوښکې تویوي په زنکدن کې، مګر زه به په خندا در پسې مړ شم، پس له مرګه به زارۍ درته کومه، را ژوندی مې کړه چې بیا در پسې مړ شم. ډېر په زړه پورې عابد صاحب. پس له مرګه به زارۍ درته کومه، را ژوندی مې کړه چې بیا در پسې مړ شم، اخرت ته به جوړه زو د زړه سره، اخرت ته به جوړه زو د زړه سره، که شهید یې چې سبا در پسې مړ شم. ما بسمل ته دی، ما بسمل دی خپله مینه کې دې رکړه، اومې راغلم چې ملا در پسې مړ شم. د ملا بسمیل صاحب غزل و که نه؟ ریحان صاحب لیکي چې ما اور ته واچوئ خو ما اور ته نږدې مه نیسئ، ما اور ته واچوئ خو ما اور ته نږدې مه نیسئ، مخلوقه مخه مې د یار له تماشې مه نیسئ. دوی که سړي وای نو په رب که مو ترې سوال کړی و، جینکو غلی شئ هر چاته لوپټې مه نیسئ. له خوشحالۍ به ډېره دنګه شم چې وخت یې راځي، ای له واده مخکې په ما پورې جامې مه نیسئ. دا بیا ووایه. له خوشحالۍ به ډېره دنګه شم چې وخت یې راځي، ای له واده مخکې په ما پورې جامې مه نیسئ،
له ما که شعر اورئ نو یار مې مخ ته مه ودروئ ملګرو لاس مې په کمزوري حافظې مه نیسئ او دې کې د چا د مسکیتوب پوره آهنګ پروت دی موسیقارانو دغه رګ د سرندې مه نیسئ نجونو که تاسو تېرېدئ نو په حیا تېرې شئ نجونو که تاسو تېرېدئ نو په حیا تېرې شئ خدای ته خو ګورئ چې ریحان په عقیدې مه نیسئ ډېر بهترین ډېر بهترین دی بیخي په زړه پورې زما خو هسې هم سر خوړلی زما خو هسې هم سر خوړلی لکه دې تورې شپې چې لمر خوړلی او دا ځینې دې باور خوړلي دا ځینې دې باور خوړلي دا ځینو بیا باور خوړلی او لالی اوس هغه لالی نه دی پاتې ګمان مې کېږي چې نظر خوړلی دغه چې نن هم مسلط دی په مونږ چا کابل جان چا پېښور خوړلی اوس یې هم ګټه تاوان نه پېژني دې سړي څو کاله سنګر خوړلی ډېره زبردست د ورور-وژنې الهام اخیستی یوه چنار غره کې نختر خوړلی او ښکلو به هر څوک یې په زړه ویشته دي خو حقیقت یې دی بتر خوړلی ستړی شوی ما کاره خوښ مې نه یې ستړی شوی ما کاره خوښ مې نه یې تشه جیبه ډک بازاره خوښ مې نه یې اوس له درده مې اوبه ستونې کې بند شي د پخوا رقم تیاره خوښ مې نه یې غربت هم د مات هم د جدا کړم د همزولو له قطاره خوښ مې نه یې غربت هم د مات هم د جدا کړم د همزولو له قطاره خوښ مې نه یې زندګۍ را باندې سره د ګرځولی ژوند څومره شوې بې ازاره خوښ مې نه یې هر سړي ته مسکا خوند نه کړي مسروره داسې مه کوه نګاره خوښ مې نه یې دا د مسرور صاحب و دا طایب مسرور خمال مسرور خوستوالو طایب مسرور پر هم ډېر ښه شاعري کوي نو په مرګ راضي دي زما په څېر دي په مرګ راضي دي زما په څېر دي مړه وېرېدي دي زما په څېر دي واو څوک دلالي دي د چا په څېر دي څوک بلالي دي زما په څېر دي تازه ګلاب دي اهو بهو ته یې شینکي ازغې دي زما په څېر دي واو تاوده تبه یې لمبه ترې لاندې یخ ګړي دي زما په څېر دي واو ډېر ښه تا درور ته تازه ګوتمۍ دي وراسته غمي دي زما په څېر دي ډېر عالي نرمې کیسې دي نرمې سندرې سوي زګیروي دي زما په څېر دي وا ډېر ښه په مرګ راضي دي زما په څېر دي مړه وېرېدي دي زما په څېر دي واو زما په مخ د بل صفت کوي خو یاد یې لره زما په مخ د بل صفت کوي خو یاد یې لره بې حرمتي د محبت کوي خو یاد یې لره له خپل مینه داسې هیڅ به هیڅه مخ اړول ناسته یې قبر په جنت کوي خو یاد یې لره زما له خپل مینه داسې هیڅ به هیڅه مخ اړول ناسته یې قبر په جنت کوي خو یاد یې لره زما پر خوله باندې ږدې لاس چې نوم دې وانخلمه څومره بې ځایه مصلحت کوي خو یاد یې لره او سرابه تا پسې هجرت کول مې خپله ګناه تندې په دښته کې شدت کوي خو یاد یې لره او ما دراغجن کړې هغې لاس لا هم دروړی نه وي زړه څه اسانه حرکت کوي خو یاد یې لره او دا دویم وار دی چې پیغام ته مې ځواب نه وایې دا
دویم وار دی چې پیغام ته مې ځواب نه وایې همي مزه ته ډېر غفلت کوي خو یاد یې لره ډېر عالی دی واه جهاني صاحب لیکي حقیقت صاحب خدای دې وکړي چې خو وویلی شمه کوم جهاني صاحب عبدالباري جهاني ارشاد تا ته چې سجده لیکم څوک خو به څه نه وایي نوم چې دې پر زړه لیکم څوک خو به څه نه سره بیا واه تا ته چې سجده لیکم څوک خو به څه نه وایي نوم چې دې پر زړه لیکم څوک خو به څه نه وایي مسلک رباب شمه بنګ شمه شراب شمه مسلک رباب شمه بنګ شمه شراب شمه ستا سندره ووایم څوک خو به څه نه وایي ډېر زبردست اور د کوای تور شمه حق شمه منصور شمه دار ته د نوم وخایم څوک خو به څه نه وایي سل زله په دار شمه سل زله سنګسار شمه شل زره په دار شمه سل زله ښه سل زله په دار شمه سل زله سنګسار شمه دا شعر لږ داسې لیکلی دی چې دلته ټلیفون کې زما ملګري راکړه لږ املایي فرمایش د بچو زمونږ د ملګري نو زه په ورسره د څو بیتونه یم ښه بیتونه وکړه څنګه مهرباني نو پاچا صاحب له تا یې اورو له درد سره خندا او له وی سره ګډه له درد سره خندا او له وی سره ګډه پکار ده په هر حال د زندګۍ سره ګډه ما وبخئ خو ما سره پښتنه پیدا شوي ما وبخئ خو ما سره پښتنه پیدا شوي روا ده په جنت کې له جنۍ سره ګډه ډېر زبردست دی بیخي لکه په ناز د اندامونو نمایش کوي څوک له آرام موسیقۍ سره ګډه واو ډېر زبردست بیخي لکه په ناز د اندامونو نمایش کوي څوک له آرام موسیقۍ سره ګډه ما درک دی مجبورۍ د نابالغ ناساګرې کوي چې له یوې روپۍ سره ګډه ما درک دی مجبورۍ د نابالغ ناساګرې ما درک دی مجبورۍ د نابالغ ناساګرې کوي چې له یوې روپۍ سره ګډه ما غم رانه په داس یو هنر دی شو کولی ما کړي دا اکثر له تنهایۍ سره ګډه ډېر عالي ډېر زبردست دی ما وبخئ خو ما سره پښتنه پیدا شوي روا ده په جنت کې له جنۍ سره ګډه ډېر زبردست و د قادر شاه یو نوی غزل دی عابد صاحب په همدې سره به خپرونه هم راټوله کړو راپورته مې کړې ډکې پیمانې لکه شیشې راپورته مې کړې ډکې پیمانې لکه شیشې سرخۍ چې د پر شونډو خویېدې لکه شیشې د غېږې په ګرمۍ کې د ساه لنډه کېږي د غېږې په ګرمۍ کې د ساه لنډه کېږي در ماتې مې کړې ټولې بهانې لکه شیشې ډېر زبردست دی او د لوز په ماتېدو به مې زړه نوی ځای زخمي شو خبرې دې په خوله کې ماتېدې لکه شیشې او د سر سلاماتي وه ترنګ د زړونو درزېدل چې کله به مو سترګې جنګېدې لکه شیشې او قادر رانه روان شو زه له ځان څخه بهر شوم زرې شوې ټولې ارادې لکه شیشې دا وروستیو کې د یو دوه بیتونه ووایم زریات صاحب تاسو ته د ډالۍ پخوانی اوس خو وخت خو به لرو که نه به لرو یوه دقیقه وخت لرو ټول عمر به دا ستایم خو دومره راته ووایه جانانه چې زه ستایم
ټول عمر به دا ستایم ټول عمر به دا ستایم خو دومره راته ووایه جانانه چې زه ستایم خو دومره راته ووایه جانانه چې زه ستایم پروا نشته زما په زندګۍ دې پوره نشي پروا نشته زما په